बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम उस पर उनका पचावा की द कलेक्शंस खबर रखो सही ना द डायनामिक एरेज सही ना कलेक्शंस के डिक्शनरीज दी आओ डायनामिक एरेज दी पकी मैप्स दी पकी सही ना क्या ना डेर शीशी दिन दी पकी जम सारे यो एरे वा आम एरे हम का सिंगल डायमेंशन और मल्टी डायमेंशन दोनों खड़ी हुआ सही ना क्या ना हाँ एरे के दा चलो छिपा हाँ एरे की बा मुंगा मोडिफिकेशन न शुकाल है चले के परस के यो एरे रे पागे की जो पा यो इंडेक्स पन यो वैल्यू खत्म होमा सही रहेगा ना दाई पकी न शुकाल है सही ना यो एरे दा परस के मा दागे साइज फोर वर्क करे दे जो आगे फाइव को वाले नशा सही ना नदी से किस्म डायनेमिक एरेज द पारा जम सरा पजावा जावा की कलेक्शंस दी सही कलेक्शंस नो दिस कार वो को सीधा खुद हम पकार ने दी जो आई एम पी ओ इम्पोर्ट जावा डॉट यूटिल आउ डॉट स्टेरिक दब हम घर आकाल को सही था क्या ना सीधा आकाल को दावस चीज़ का सब हम वायु का ना दाव बिल्कुल पदी बेस पानी चला के दा ऑलरेडी ओ क्लास दे दागे हमका ऑब्जेक्ट रहो सो क्लास या ऑब्जेक्ट जो ए डबल आर ए वाई एरे या एल आई एस टी एरे लिस्ट AL is equal to new array or list, new array list. दामासी चलो को माय वेरिएबल क्रिएट को ची दागे टाइप से ले कम टाइप वाले रे डेटा टाइप वाला array list वाला रे आगे ते मिसास हैं को the array list यो new object यो ने instance में होता है सेंग पोश कोई पड़े सही ना लगे दा array list यो class थे control click द पजावा डॉट यूटिल्स की ओ क्लास थी एरे लिस्ट सही ना द टूल क्लास अस तल के स्टडी को वाले है ऐसा कमांड बनी था सर सर बरे पैकेज से ले जावा डॉट यूटिल वगैरह वगैरह द टूल क्लास थी पर कि द संग रखे द एरे लिस्ट संग रखे द अस तल के चिक को वाले है सही ना कम यो सिक्स टेस्ट कोई नो कंट्रोल व होल्ड कई आ क्लिक पा कई सही ना हाँ एरे लिस्ट स शेयर है एरे लिस्ट दा शेयर है क्या ना जिधे जम सर यो डायनामिक एरे रहा सर डायनामिक एरे हाँ बस पंग दिस कारो को जिधे डायनामिक एरे तमंग बस वैल्यूज आ चो पर की साइज़ माइज़ नहीं सही लगा ना पर की साइज वगैरह नहीं दिया बिल्कुल डायनामिक है सही डायनामिक है नो मंग बस ही चलो को ए एल बारा काल को ए ओ एल अब यहाँ पर डॉट चे डॉट न दी तब मंग आप एड बांधे या ऑब्जेक्ट भी स्टेश हो सही लगे ना ऑब्जेक्ट पर तस्व ऑब्जेक्ट पर तस्व एंड कॉलेज हो हाँ आम एरे चीज़ कम दें दाग आगे बस ओनली वन डेटा टाइप वाला सब वाला वन डेटा टाइप यानी कि पर्स क्योंकि इंटीजर वेरिएबल क्रिएट करो ना हो तो बंगा बूलियन ना शुरू विस्ते या बा डबल चार या स्ट्रिंग डेटा टाइप वाला वैल्यूज बोर तो बंगा ना शुरू असाइन को वाले वो द एरे लिस्ट जब सर दी सी दे जो द डायनेमिक एरे दा बला दी तो बंगा पाओ हर किस्म वैल्यूज विस्ते जो हर यो डेटा टाइप वाला सही देखे ना पोश भी दे कम डेटा टाइप वाला दगा होल्ड कई ऑब्जेक्ट सो ऑब्जेक्ट ऑब्जेक्ट हर सके देखी सही ना जो पावल की ओर तो जो यौनम वाला माँ जिधा स्ट्रिंग दे सरे स्ट्रिंग दे बोश भी वस द ए एल डॉट एड फयास खार द स्ट्रिंग वर्तमान द ए एल तो विश तो वस पता द ए एल की कमजे की प्रूति ए एल डॉटो गेट बोश भी ए एल डॉट गेट हो मुंग तब संग पता लगी ए एल डॉट गेट गौर दे ची करने दे वही ची माते यो इंडेक्स प्रोवाइड का सरत प्रोवाइड का यो इंडेक्स प्रोवाइड का नो जब ची चलो क्या माँ हाँ जब ची चलो क्या माँ आगे इंडेक्स वाला दागा कम ऑब्जेक्ट ची कम दे आगे बस क्या माँ रिटर्न क्या माँ लगे एस ओ यू टी आप दल देखिए जुली कम चाहिए ए एल डॉट ओ गेट ओ सही देखा ना नज़दीक के ऊपर इसके मार्ट इंडेक्स जीरो विश्व तो
نو سنگ با پتا لگی چی دا فیاض خان پا کم انڈکس پانی دے سیو شوئے پوش بگا نا دا بم گرن کو اور ای خزو تاستو نور ایکسپلینیشن کو فیاض خان پوش بگا نا نو ایریلیس چیم گا نیو کریئر کراو دی تم گا کم ایلیمنٹس چیولو کنا دے بالکل اولنے ویلیو با دے زیرو تا جی دوے منے با ون تا جی درے منے با ٹو تا جی پوش بگا نا آبیا مگا گیٹ کولی پا دی بانی شوئے ایل گیٹ سیو پوش بگا نا څنګه چې ایرې ته مونږ ویلیوز اچو چې انٹیجر ایکس بیا ایکس زیرو از اکول ٹو هغه ویلیو ورته دغه کړو که نه نو اے ایل ڈاٹو ایڈ صحیح ده که نه په اوله کې به مونږ انډیکس ولیکو چې زیرو نمبر ته څه ووله مونږ دې سیم دې کړی شو چې زیرو نمبر انډیکس ته فیاض خان صحیح ده که نه دشي ون نمبر تھا یو بولین ویلیو والا چا غسرے ٹرو دشي ٹو نمبر تھا ٹرو نمبر تھا یو کریکٹر اور والا سور والا یا ایٹ دا ریٹ گو رہے اے ایل ڈاٹو سوری اس آؤٹ اے ایل ڈاٹو گیٹ سو ون نمبر زورا کال کو مجھے دے بس خی ماتا یا ماتا دغ بولین ویلیو خی ٹرو صحیح ده کنا پر پوش وی دا ڈائنامک ایرے دا ایرے لسٹ سر یو ڈائنامک ایرے دے یو ڈائنامک ایرے دا پتی کنگا سونا سائزز چی وایو سونا سائز پوری وایو منگا دے ویلیوز سٹور کولے شو صحیح ده ابل دا چې کم ډیټا ټایپ والا وایو موږ هغه ویلیو پدې کې سٹور کولای شو کنسول باندې ولې انپوټ ورکولای شو په کنسول باندې ولې بالکل انپوټ ورکولای شو لکه ګوره سکینر اس ایکوال ټو نیو سکینر صحیح ده کنه سسٹم ڈاٹ آئی این صحیح ہے کہ نا جو بیا ایس او یو ٹی ایس او یو ٹی انٹر ا نیم صحیح ہے کہ نا انٹر ا نیم جو گورے string name is equal to so sc dot next صحیح ده sc dot next جو string اخلما جو اس گوره al dot add name پوش وی ادا بیا جو s out a name نیم انٹرڈ از اکول ٹو پلس اے ایل ڈاٹو گیٹ ادا لکھ بوں گا سور کو ادا لکھوں گا زیرو اور کو ادا بوں گا رن کو انٹر نیم نیم انٹرڈ فیاض پوش وی اوکے پر اس کے دام نیکسٹ لائن والے ہیں بے فیاض خان ٹوٹلی انٹر شو صحیح رہے گا نا دا ستام دغه شو چې په کنسول باندې وتم غا ها د اے ایل ډاټو اډ ورېخه صحیح ده ایو درې ویلیوز ما ورته اچولې اوس اے ایل ډاټو ها اولنې میتھډ خدا رہی چې اډ منګه پدی باندې یو ابجیکټ دغه کول شو اډ کول شو هغه ابجیکټ په کم ځای ته ځي هغه به یو انډیکس ته ځي صحیح ده کنه اډ آل منګه د یو ایگزیستینګ کلیکشن نه چې کوم دی نو دې ته دغه وشته شو ویلیوز وشته شو وشته شو دا به ورته موږ وروسته وایو صحیح ده کنه ها اډ آل انډیکس موږ په یو دغه ورته انډیکس اډ کولای شو صحیح ده په یو انډیکس ورته موږ
چې کوم دی نو یو بل ایرلیسټ دی کې سٹور کولی شو. د دې مطلب دا دی کنه چې دا زو ملټی ډایمنشنل ایرلیسټ روم سره ما مین ملټی ډایمنشنل ایرلیسټ ها کلون دا کار کوي کنه. کلون د دې ایرلیسټ نه یو بل کلون راخی صحیح دی کنه. لکه ګوره خو د هغې نه مخکې به مونږ دا نور دغه ووایو ګوره کانټینز دی به مونږ ته ټرو ریټرن کوي یا فالس پوه شوې جی. مونږ وایو چې اف که پرس که ال ډاټو کانټینز ایٹ دا ریٹ که پرس که دا ایٹ دا ریٹ پکی وو پوه شوې کنه د مونږ ته ووایا چې ایگزیسٹ ایلس ناٹ دے بوس سو چې ایگزیسٹ دی کنه دی اے ایگزیسٹ ځکه چې ایٹ دا ریٹ پکی شته په دې ایرلیسٹ کې ایٹ دا ریٹ شته صحیح دی کنه. د کورس کې تاسو په یو ایرلیسٹ کې یو ابجیکټ ګورئ چې آیا دا پکی شته کنه که هغه هر سی صحیح دی کنه. مونږ یو کلیکشن چې کوم دی نو په دې کې چیک کولی شي آیا لکه یو ایرلیسټ دی کنه زموږ سره ډېر غټ دی یو بل ایرلیسټ دی هغې کې مونږ یو درې څلور آیټمس دي مونږ یا درې څلور آیټمس په دې غټ ایرلیسټ کې چیک کول غواړو چې آیا دا درې څلور آیټمس په دې کې شته کنه صحیح دی کنه. ښه فار ایچ دا به بیا مونږ وایو صحیح دی کنه. ښه گیٹ گیٹ خو ماتاستو کو انڈیکس آف دلک زو دیو دغه انڈیکس معلومول غواړم صحیح دی کنه. دی اج انڈیکس معلومول غواړم چې د دې انڈیکس سره لګ پرس کما د انڈیکس تی بیخی لري کوی صحیح دی کنه. زوس جی نا انڈیکس خو ورته زو دي چې اساین کولای شم کنه خو په گیټ باندې ما وي زوس دی ابجیکټ دی ایٹ د ریټ انڈیکس معلومول غواړم لکه دا خو وړو کې ایرلیسټ دی کنه. خو تاسو سره دي ایرلیسټ چې هغه ډاینامیک دی هغه د هر طرف په ویلیو را روان دي خو زوس دی یو سپیسیفیک ایلیمنٹ دی یو سپیسیفیک ویلیو دغه معلومول غواړم ایر دا انڈیکس چې دا کم زیږي پوه شو ای ایل ډاټو انڈیکس آف ٹرو انڈیکس آف ٹرو ماتا ڈسپلے کے چیز ٹرو انڈیکس سر ہے جی دے ون دے صحیح دا جیسی دا فیاض خان سر ہے یہ بہت چیز زیرو ہے پوشوی صحیح دا دا نام آسان دے اے ایل ڈاٹو ہاں از ایم ٹی مونږ په دې باندې چې کو چې آیا دا ایرلیسټ کې آیټم شته کنه ایم ٹی دی صحیح دی کنه پوه شوې. دا نور پکې ښه یو ایرلیسټ نه مونږ یو ابجیکټ ریموف کوو په دې باندې ریموف کول شي چې تاسو ایټ دا ریټ تی لري کا چې دی بچی لري کې پوه شوې کنه. اگر پرس مونږ ورته انډیکس واخلو چې نائن په نائن نمبر باندې چې کوم ویلیو پرته ده هغه تې ریموف کا نو دواړه کولی شو صحیح دی کنه. ښه ریموو آل مونږ ته ایگزیسټنګ کلیکشن ریپلیس سیټ سیټ واس یو دیسی دغه دی کنه چې زه وایم چې په زیرو نمبر انډیکس باندې چې کوم دی هغه سره فیاض خان دی کنه اعزاز خان کا پوه شوې. بس انڈیکس اب دے بدا نہ خی گورا دا بوس دے انڈیکس نہ خی یہ مائنس ون ہے مائنس ون مینس دا انڈیکس نشتے صحیح دے کنا. اگر پرس کے زوے ماچ اے ایل ڈاٹ گیٹ زیرو پانی مات وخا ہے چی پا زیرو بانی سرے جے مات اعزاز خان خی
فیاض خان بنا خی زکه چی پزیرو باندې ما ویلو سره سیټ کړی دا ریپلیس کړی مینه صحیح ده کنه سایز دې مونږ ته ټوټل سایز خی چی پدې کې سونه ایلیمنٹس دي صحیح ده کنه او ټو اری مونږ دا یو اری ته کنورټ کولې شو صحیح ده بس دا پکې دي نو پرې پوه شو ان شاء الله نور کلیکشنز کې بیا هیڅ میپ کې او لینک لیست یو نور پاخوا ډیر شي آئٹمس دی هغه نور مونږ بیا رو پر وای صحیح ده کنه بس دې ټول پہ پوه شوئ